اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سنی تاسو ته پته ده چې حالیه الیکشن پر نه بلوچ کمیشن الیکشن شوی دی، نو پای کې څنګه پاکستان دی انصاف ملګري چې کوم نه وسلې شوی دی او پای باندې کلیئر کټ چې کوم یو منګا د پاکستان دی انصاف مشر عمران خان چې کوم دی خو ان شاء الله که خیر سٹینڈ اوست دا خبره کړل چې موږ ان شاء الله د یو خلاف چې څوکم خرچ شوی دی او څوکم بدی کی چکم دی نو ملوث او بدی کی ثابت چھ پچا بن ثابت چھ دا خلاف ان شاء الله خیر برپور کاروائی کوم خان صاحب چھ کی ویلی دی خو دا خان صاحب دا اپیل لی چھ کی تیرا پیرا موت فیل چھ کم دایو سٹینڈ اوست او موږ بار بار خان صاحب ته وی چې دا سی او کس بچ کم دی نو هغه سلیپ شوی دی او دا هم کوای دی او کی چھ کی مشان باغی باغی چھ کم دی هغه وخت چھ کم دی نو پکی خو دا او ان کوای دی بکنن کنو دا مخامخ چې کوم دوست چې کوم حالات جوړ شو یو ډېر خطرناک حالات چې کوم جوړ شوي دي او زما قیادت ته زما مشران ته درخواست دي چې په دې کې چې کوم دي نو انکوایري دې وکړي شي او په دې کې چې کوم خلک په دې کې کوم خلک هم ملوث شي دا یې خلاف خبر پور ته دې کې سره کاروایي وشي داسې کاروایي وشي چې کوم زموږ منصور موږ ته سوی کوم زموږ پاکستان ته دې کې انصاف زموږ عمران خان سوی چې هم په هغه طریقه حقیقتي او هغسې کار وشي او دې خلاف چې کوم پور ته دې کې سره کاروایي وشي او دا بالکل دې کوم ته چې کوم دې دا ښکاره کړی شي.